دا کیسه د ادم او هوا نه شروع کیږي چا چې خدای په ځای د شیطان خبره ومنله هغه نافرمانی وکړه او د بنی ادم الله تعالی سره کامل تعلق ختم شو د ټولو ناول هغه ګناه وکړه او د ګناه په وجه مرګ راغې هغه بربند او کوشش وکړ چې خپل ځانونه د پانو سره پټ کی خو خدای په دې باندې خوشاله نه و هغه د پانو په ځای د دې ځناورو سرمن سره پټ کړل خدای په خپل د هغه د شرم پټولو د پاره د ځناورو قربانی وکړه د ادم او هوا دو زامنو کائن او حابل کائن د خپل فصل نسی سره وړه او الله ته نظرانه پیش کړه او حابل د ځناورو قربانی وکړه د وینې قربانی خدای د حابل قربانی قبول کړه ولی زکا چې د ګناه بدل مرګ دی او دا مونږ د الله تعالی نه جدا کوي او د دې قیمت صرف ژوند سره ورکول کې دی شي کائن د حسد په وجه حابل اوجه او انساني نسل لوی تیارې ته وغورځولو په سونو کال وروسته حالات نور هم خراب شو نو الله تعالی وویل چې اوس په د ځمکې د مخ نه ټول ژوندي سیزونه ختم کم خو صرف نو او داغه کورنۍ به ژوندي پاتې شي خدای پاک نو ته وویل چې یوه کشتۍ جوړه کا یوه لویه کشتۍ او ورته وی چې ته خلکو لدا پیغام هم ورکوه د ګناه د پاره سزا را روانه ده د بچ کېدو او د الله پاک د رحم حاصلولو صرف یوه لار ده کشتۍ هغه نو پورې وخاندل او ټوکې وکړې د اسمان نه باران شروع شو د ځمکې لاندې د چینو خلې را خلاصې شوې خو د دې لپاره خلک تیار نه وو سیلاب سره ټول انسانان او ځناور مړه شول او دنیا د خپلو ګناهونو په وجه تباه شوه صرف نو داغه کورنۍ او هاغه ځناور کوم چې الله تعالی کشتۍ ته راوستي وو بچ شول بیا ابراهیم رالو د ایماندارانو پلار الله تعالی هغه ته وویل چې خپل زوی ځان سره کا او په یو غار ماته قرباني کا ابراهیم د الله دی حکم سره خفه او خواغه بیا هم د الله حکم ومانه هغه د خپل کار په وسیله د خپل ایمان ښکارنه وکړه او خپل زوی د موریا غر ته بوته خو څنګه چې ابراهیم خپل زوی قرباني کو نو الله پاک هغه منع کړ او داغه د زوی په ځای د ځناور بندوبست وکړ ځناور خلاصونو بدلاوه د هغه د زوی خلاصونو د وینې په بدل کې وینا او د ژوند په بدل کې ژوند سلور سو کال پس الله حضرت موسی راولېګه چې بن اسرائیل د مصر نه روباسي فرعون د مصر بادشاه دا خبره نه منله نو بیا الله تعالی غلر سزا ورکول د پاره لسفتونه راولېګل اخیری افات کې الله تعالی د مرغ فرښت راولېګلا چې په ټولو کورونو کې مشران ځامن مړ کی حالان کې خلکو له حکم ورکړې شوی چې یو ګډوره قرباني کی او د هغه وینا د دروازو په چوکاټونو باندې اولګي چې کله فرښتہ دا وینا ګوري نو ورته به پته لګي چې په دې کور کې ماشومان د قربانای په وجه بچکړې شوی دي که يهودي او يا مصري غلام او يا آزاد کچره غي د خدای حکم منلې نو دا غي بچي به بچي وي او کنا نو په هغه شپه او ماغه شانو شو څنګه چې موسی پیشن گوئی کړي وا او د مصر په هغه ټولو کورونو کې جړه او غم او چاچر قربانای په ذریعہ د الله در هم نه انکار کړو بیا موسی خلکو له تورات ورکه چې پکې الله خلکو له خپل ګناهونو نه د بچ کې دوه د پاره یو طریقه ور کړي وا ګناګار به د کاهن خواته یو ځناور د قربانای د پاره راوسته او د ځناور په سر به خپل لاس کې خود او دا د دې علامت او چې دا ګناهونه په ځناور بار کړي شو نو زناور به قربانی کړي شو وینه به توی کړي شو او د هغه کس ګناهونه به معاف شول داود بادشاہ او نور نبیان د موسی پر کړي شوی تورات عمل کو خو هغه حیرانو چې آیا واقع د زناور قربانای سره د انسان ګناهونه معاف کې دی شي سو یا د علامتونو او نخ دراتلون کې وخت طرف ته اشاره کوي حضرت داود دراتلون کی کس پیشن کو یو کړه د یو بادشاہ د یو مسیح چې د داود د نسل نبی او چې په خپل قدرت او طاقت سره به حکمرانی کوي او هغه به ډیر حلیم او رحم کون کوي دا ما سکړی شوی با بی ګناه کامل بی داغه او بی قصوري هغه به تکلیف او زغمی مړ بشي او دا به یو کامل قربانی
او دا به ټولو نه لویه قربانی. عیسی په یوه خور کې پیدا شو ځکه چې چا سره هم د هغه لپاره ځای نه و. د یوې پیغلې نه پیدا شو چې ډیره پاکه وه، د باچاهانو په کورنۍ کې چې ډیره غریبه وه، د داود د نسل نه پیدا شو. غریبان شپونکي او د نور خاطر له طرف نه لستورو علم لرونکي هغه ماشوم سره ملاوېدو دپاره رالل او هغوی ګواهي ورکړه چې بې شکه دا راتلونکي مسیح دی د چا واده چې په صحیفو کې شوې ده. حضرت عیسی د مینې، حقیقت، سلامتی او انسانیت تعلیم ورکړ. هغه ډیر حلیم تر کاڼو خو یو زبردست عالم هم و. هغه د مذهبي ریاکارانو ډیر مخالفت وکړ، چا چې خدای سره د مینې په ځای د مذهبي رسمونو او رواجونو خیال ساته. خو هغه غریبانانو، عجزانو، توبه کوونکو او ګناهګارانو سره مینه وکړه. هغه کڼو، ړندو، شلو ګډو او پیریانو نیونکو خلکو له شفا ورکړه او هغه مړي هم بیا را ژوندي کړل. یو بې کوره سړی او په بیابان کې اوسیدونکی استاد د هغه خلکو د پاره یو بلنه و چا چې خدای سره مینه کوله چې هغه یو ښه ژوند تیر کړي. حضرت عیسی خدای ته پلار وویل او بنی ادمو ته وښودل چې قادر مطلق تاسو سره د پلار په شان مینه کوي. خدای پاک غوښتل چې بنی ادمو سره د اولاد په شان تعلق وساتي، خو یو مسله وه، انسان ګناهګار و، خدای د ګناه نه پاک دی. د انسان گناه چې د ادم نه شروع شو، دې سره ټول خلک د خدای نه جدا شو او مسیح ته پته چې د دې تعلق سمولو د پاره غل سکول پکار دی. یحیا د عیسی په باره کې داسې پیشنګوئی کړې وه، وګورئ د خدای ګډوري چې د دنیا گناه په ځان وړي. حضرت عیسی مسیح غوره کړی شوی و، د هغه لوی قربانۍ دپاره غوره کړی شوی و. هغه کلم ګناه نه وه کړې، هغه بې ګناه و، پاک و، کامل و، او د دې جوګه و چې د ګناه کفاره ورکړي. یو بې ګناه د ګناه په بدل کې ورکړی شو، یو پاک او بې ګناه کس د ګناهګارانو په بدل کې ورکړی شو. هغه دا د پلار دپاره وکړل، د بنی ادم د ګناه دپاره یې کفاره ورکړه چې هغوی د ګناه د غلامۍ نه آزاد کړي او هغه تعلق واپس سم کړي کوم چې د ادم په وجه ختم کړی شوی او د خدای پاک سره کامله رشته واپس ټیک کړي. حضرت عیسی په سوله مړ شو، د یهودیانو د رومیانو په وجه نه، بلکې د خدای دپاره، د پلار دپاره. خدای حضرت عیسی قربان کړ او د پیغمبرانو په وسیله د صحیفو پیشنګویانې پوره کړې چې وګورئ د خدای ګډولې چې د دنیا ګناه په ځان وړي، ستاسو ګناه او زما ګناه. خو دغه کار دلته ختم نه شو. درې ورځې پس خدای حضرت عیسی بیا را ژوندی کړ او څوک چې په هغه ایمان لري نو هغوی دپاره د یو وعدې په تور را ژوندی کړ چې هغوی به هم د تل عمري ژوندون دپاره بیا را ژوندي کېږي. بیا حضرت عیسی خپلو مردانو سره وعده وکړه چې هغه به واپس راځي، خو دا ځل د یو قاضي او بادشاه په تور. مسیح د بنی ادمو لپاره د خدای تحفه ده چې هغوی به د خپلو ګناهونو په وجه نه مړه کیږي او د خدای نه به نه جدا کیږي. د عیسی د قربانۍ قبلولو سره د هغوی تعلق خدای پاک سره واپس سمیږي. خو د نورو تحفو په شان دا تر هغې ستاسو نه شي کېدی تر څو چې یې وانخلئ.